السلام علیکم ملګری زلی بیا په پارت 6 کلیپ سره موږ په زما کلی کوپی کانال فیس بک پیج یوټیوب چینل باندې بیا لایو ورو دی یو کې ماډل شو کو دی ګلانا په دې موقع مو یو موجود یو خپل دې دې کې چې کوم دې کې د اخلي په خلی بندوباس کې دی دی ګونه د غلری دی دی پروت دی نورم تیوري کې دی او زبردست طریقے سے رجکن نے پروگرام جاری دے دی ولیمی ویڈنگ ولیمہ حاجی رشید اللہ خان پارک پختون ایسوسی ایشن پریزیڈنٹ سے برمنگم دی اغی دیزوی ولیمی پروگرام دے دی عمران تو سو قتل شید جدا وزر اس پدی سے کی موجود ہیں بلد کی دویو ملگر ہے دی اوریجو تناس دے زیب کا چکم نے زیب کا گوشی تناس دے سبینی گوشی سبینی گوشی دورا گوشی نماشه سمنه نوزم تو دا ناسته کوپتی دی بگی دا زجره جردو شده دا بگی نماشه سمنه نو که کاجی تو دا چه کن دا زبردست قتل شه سید رحمان دا بیا چه کن پیسونه دی ماما بگی ویدار ده ماما بگی آیا خبری بگی گوا سکته لایب دنیا دی کوری السلام علیکم بیانش دلو خطر اگلی و دتا مدو مربارا کیرو دیدن از چیکم دم خوراکا دیدن مخی دی خالو ترسی کتل شده دریم ترک جوری ده من چیکم دم دیدن مولو دی خورا دو تیپ دارم ده انشاءاللہ بلنی وی کلپ سر بیا زیری جو دے خیر از رائے مویا پیج آئی ڈی جوائن کے زمان کلے کوٹ دی کلان یوٹیوب چینل اجازات غورو اللہ حافظ اللہ پامان